د افغان حکومت پلاوی به نن مسکو ته ځي ترڅو د افغانستان د سولې په اړوند په جوړېدونکي کنفرانس کې برخه واخلي او د افغانستان په اړوندو مسایلو چې بحث او خبرې اترې ترسره کیږي دوی هم د افغانستان په استازیتوب هلته حضور ولري. خو دا چې دا مسکو ناسته خورا مهمه بلل کیږي د یو شمېر سیاسینو لخوا څخه هغه پر دې دلیل چې د افغانستان د راتلونکي نظام په اړه ممکن وایي چې دلته سترې پریکړې وشي. که د مسکو په غونډه کې دغه پریکړې نه کیږي خو ورپسې هم د ترکیې ناسته ترسره کیدونکې ده چې دا د یوې خیز تختې په توګه باندې مطرح کیږي او د آسانچاري په توګه هم یادونه شوې ده چې دلته به آسانتیاوې رامنځته کیږي او وروسته تر هغې به په ترکیې کې ناسته جوړیږي. خو رښتیا هم اوس مهال که چیرته په روسیه کې یا مسکو کې موږ تاسې د دغې ناستې یادونه کوو په تیر کې هم یو شمېر سیاستوال دلته راغونډ شوي وو د افغانستان د سولې په اړوندو مسایلو یې بحث او سلام مشورې کړې وي. خو رښتیا هم له هغه راوروسته د سولې مذاکرات چې پیل شول آیا څومره یې په دغه بهیر کې بیا هم ګټور لیدلی شو؟ غواړم په دې اړوندو مسایلو خپل بحث ته دوام ورکړم له ښاغلي منیر شیرزاد د سیاسي چارو له شنونکي سره چې همدا شېبه له آلمان څخه په ژوندۍ بڼه له موږ سره وصل دی. ښاغلی شیرزاد سلام او وخت مو په خیر، ستړي مه شئ. سلامونه احترامات تاسو ته، درنو همکارانو ته خدای دې وکړي چې ښایسته ورځ مو پیل کړي. صبري صاحب مننه، کور مو ودان چې زموږ بلنه مو منله. ښاغلی شیرزاد غواړم چې د مسکو د جوړېدونکي کنفرانس په اړه له تاسو څخه وپوښتم څومره یې د افغانستان د سولې په برخه کې ګټور بللی شو؟ د مسکو نننۍ کومه غونډه چې په مسکو کې روانه ده، البته د ما په نظر باندې خدای دې وکړي چې د موږ سیاسیون او طالبان یو ښه جوړښت ته سره ځان ورسوي او یو بل کې ځان وویني. البته د موږ په دواړو جانبینو کې که چېرته صداقت موجود دی او دوی په صداقت باندې په دې مسکو غونډه کې ناسته وکړي، ایجنډا سره مطرح کی، خو تر اوسه پورې د موږ حکومت د مسکو غونډې دپاره هیڅ کومه ایجنډا هم نه لري. صبوري صاحب، دوی تر اوسه په دې هم نه وه توانېدلي چې دوی مسکو ته کوم پلاوی ولیږي، خو د مشرانو جرګې مسلم یار صاحب پرون په خپل فیسبوک پاڼه باندې هم لیکلي وو چې موږ یو تحمیلي ناسته ده چې موږ یې کوو او موږ یو څوک لیږو په خاطر دی چې موږ د افغانستان ولس دې موږ نه خفه نه شي یا دغه ناسته په موږ باندې تحمیل نه شي. کوم سند دوی ته، یعنی دغه سیاسونو ته کوم سند دوی ورنکړي نړیواله، د دې دپاره موږ د افغان دولت کوم ایجنډا هم نه لري. زه فکر نه کوم د ما په نظر باندې کومه داسې خاص لاسته راوړنه په دغه ناسته کې ولري دوی. بله، خو اوس مهال پرته له اجنډا خو هم امکان نه لري چې دلته موجوده نه وي. د افغان حکومت اجنډا مشخصه ده، دوی په ټوله کې د سولې غوښتونکي دي، له مخالف لوري سره خبرو ته د چمتووالي خبره کوي، د جګړې د شدت راکموالی د دوی هغه اساسي ټکي دي چې دوی په تیر کې هم مطرح کړي، ممکن بیا یو ځل هم مطرح کړي. خو څه فکر کوي چې هرې غونډې لپاره باید بېل اجنډا وي؟ ځکه چې مسله اوس یوه مسله ده، د افغانستان د شخړې د حل مسله ده. کله هر اړخ څخه وڅېړلی شي بیا هم موږ او تاسې په یوه ټکي راڅرخو چې هغه د افغانستان د سولې او ثبات مسله ده. صبوري صاحب، دغه کومه ایجنډا چې نن ولسمشر ناخبره دی او دوی د ایجنډا نه لري، دا د دوی یو ناکامه پالیسي ده. دوی که چېرته په دغه تیرو دورو کې او په دا اوسنۍ دوره کې ولسمشر په سیاسونو باندې کار کړی وی او سیاسیون یې ټول تر څنګ نیولي وی په دوی باندې، لکه دغه نن چې ولسمشر د امریکا ورته خط رالیږي او دا ورسره بېلې بېلې ناستې جوړوي، د دغې راتلونکې غونډو په اړه باندې، د قطر کې د طالبانو سره د ناستې په اړه باندې او تر څنګ یې نیسي. نو دا که ده چېرته په خپله دغه کار کړی وی او سیاسیون یې ټول تر څنګ نیولي وی، افغان ملت به ټول د ده په څنګ کې نن ولاړ و، د ده بې اجازې به نن مسکو ته هېڅوک نه تلل. حتی ولسمشر په دې خبر نه دی، سیاسیون په هره غونډه کې او په هره د صلحې په غونډه کې پار ملکي کې جوړېږي، دوی ګډون کوي او د افغانستان په راتلونکي په اړه باندې پرېکړې کوي. نو دا د حکومتونو کارونه دي، حکومتونو پالیسي ده چې حکومت باید د دې لپاره یو خاص منظم پلان ولري او د منظم پلان د لارې نه هغه د مسکو یا د ترکیه یا د نورو ملکونو غونډو ته استازي ولیږي. دا د موږ د ولسمشر یو ناکامه پالیسي ده چې دې باندې دا مخکې روان دی او کوم ټیم چې دته دغه د پالیسۍ په هغه باندې مشورې ورکوي دا دغه ټیم ناکامي ده. او دوی په راتلونکي کې هم فکر کومه که دوی په دې باندې کار وکړي، صبوري صاحب، دا سوله ناممکن ده، ځکه چې دواړه طرفین
مونږ چې ورته ګورو صداقت موجود نه دی، صداقت نه لري، ځکه یو طرف ولسمشر وایي چې زه د انتخاباتو نه بله هیڅ کومه لاره نه لرم، انتخاباتو نه بغیر د چوکۍ نه زه نه تېرېږم. بل طرف ته طالبان په قطر کې ناست دي، هغوی وایي چې مونږ دا 19 کاله او 18 کاله د سرشیندنې کړي دي د همدغه اماراتي نظام دپاره، مونږ به د امریکا نه خپل نظام غواړو. او دلته امریکایان یو طرف ته دغسې پالیسي په افغانستان کې په منطقه کې روانه کړي، د نوي حکومت یې چې هغوی وایي موقت اداره دې باید رامنځته شي او په هغې کې د ټول جهادونه خپل ځان وویني. نو دا دغسې یو پیچیدلې پروسه ده، وبه ګورو چې په مسکو کې نن کومه فیصله کېږي. بله، خو دا چې په مسکو کې جوړېدونکې غونډه هم نن نه بلکې سبا پر لاره اچولی کېږي او لومړۍ ورځ به یې سبا وي، خو ښاغلی شیرزاد اساسي پوښتنه دا ده چې اوس مهال که دلته لیدلوري رښتیا هم دغسې متفاوت وي چې ولسمشر غني د پرته له ټاکنو واک چاته نه پرېږدي، طالبان د خپل امارات غوښتنه ترسره کوي، اما دلته اوس مهال امریکا هم دخیله ده، د دغې 20 کلنې جګړې یو اړخ امریکا هم بللی کېږي، آیا د امریکا حضور یعنی څومره تاثیر ګذاره به وي پر دغو مسایلو باندې چې هم د پر طالب باندې فشار وضع کړي چې رښتیا هم ته چې کوم څه غواړي دا له حقیقت څخه لرې دي او امکان نه لري، او یا هم هغه څه چې افغان حکومت یې نن ورځ یادونه کوي، ځکه چې د دوی فشارونو تل یادونه شوې چې په افغان چارواکو موجود و او یو لړ پرېکړې هم د امریکا د چارواکو د غوښتنو پر اساس ترسره کیږي. روپی صاحب، امریکایان په افغانستان کې رښتونې صلح دپاره کار نه کوي، که چېرته امریکایان په رښتونې باندې او ناټو په رښتونو په افغانستان کې د صلح دپاره کار وکړي، نو په یوه ورځ کې د دوی دپاره هیڅ ناممکن نه ده چې دا صلح به راځي. پاکستان که په رښتونو په طالبانو باندې فشارونه راولي او پاکستان سره مستقیم د پاکستان سره خبرې وکړي، ځکه چې پاکستان په دنیا کې اولترین ملک دی د طالبانو د حمایه او د طالبانو د ملاتړ د نورو شبکو، تقریبا د مونږ ملي امنیت په تیرو وختونو کې تاسو سره به اوس هم پارشیف کې دا ویډیوګانې پرتې چې دوی وایي چې 18 یا 14 شبکې په افغانستان کې کار کوي. دا د چا نه اکمالات کېږي؟ د دوی اکمالات د کوم ځای نه کېږي؟ د دوی دغه زخمیان، د دوی دغه سلاګانې، دوی دا پیسې، دوی دا مهمات، دا ټول د کوم ځای نه راځي؟ خو نړیوالم یو قسم ته پیچلی سیاست په افغانستان کې مخې ته وړي چې دوی په افغانستان کې خپل حضور هیڅ وخت نه کموي، دوی د افغانستان نه هیڅ وخت نه وځي. که مونږ افغانان په دې باندې ځان هغه کوو چې د امریکایان نور په وتو باندې دي او امریکایان به وځي او افغانستان به پرېږدي، هیڅ وخت ناټو، اروپایان، امریکایان د افغانستان نه وځي. دا د آسیا زړه دی، دوی به همیش په افغانستان کې اوسېږي، خو ګډوډۍ ته به همیش دوی لمن وهي. که چېرته دوی ګډوډي په افغانستان کې نه، خو په هماغه ورځې دوی د افغانستان نه، لکه د عراق غوندې، عراق پارلمان چې ورته راجع شو چې د مونږ سبا 4 ساعته باید تاسو عراق ټول عراق ترک کړئ او عراق نه باید وځئ، نو دغسې هم د مونږ پارلمان یا د مونږ ټول ملت به دوی ته راجع کېږي چې تاسو نور د مونږ د وطن نه وځئ، دلته کومه جګړه نشته، دلته آرام آرامي ده او صلح ده. نو دوی په صلح، دوی په ګډوډۍ کې خپلې ګټې لټوي. مونږ په دې باندې ځان غلط نه کړو صبوري صاحب چې مونږ امریکایان مونږ ته راغلي او مونږ ته به افغانستان جوړوي، افغانستان به افغانان جوړوي، افغانستان کې به صلح، افغانستان کې امن. دا صرف او صرف د افغانانو کار دی، نه د اروپایانو، نه د نړۍ. بله، خو افغانانو خو مونږ تاسې په تیر کې هم ولیدل چې رښتیا هم په خبرو کې ټول د سولې غوښتونکي دي، اما اوس مهال خپل همدغه افغانان که چیرته وګورو، هغه چې په نظام کې دننه دي، د نظام ملاتړ دي او د سولې له بهیر که په یو نه یو ډول ملاتړ کوي، خو یو شمیر کسان چې له نظام څخه بهر دي، دوی تل پر همدغو نورو افغانانو باندې کلکې نیوکې لري او وایي چې دوی نشي کولی دغه پروسه بریالۍ کړي، بلکې کله مسکو کې، کله دوحې کې، کله هم په نورو ځایونو کې د یو بل سره لیده کاته ترسره کوي. خو مسله که چیرته د افغانانو ترمنځ وي او افغانان کولی وشي چې رښتیا هم دې ته د پای ټکی کېږدي، ولې په کور دننه دوی یوې سلام مشورې ته ونه رسېدل چې نن ورځ هم هغې روسیې یا مسکو ته روان دي چې دوی د جهاد یادونه کوي چې موږ د جهاد او مقاومت په دوران کې دوه ټوټې ټوټې کړله، نن همدغه جهادي رهبران ټوټې ټوټې دي او نن هلته یو ځای کېږي؟ صبوري صاحب، دا واضح خبره ده چې د مونږ سیاسیون به هیڅ وخت په افغانستان کې په رښتونې د صلحې دپاره ګام وانهلي، ځکه دوی په جنګ کې ګټې ویني، دوی په جنګ کې هغه ډایلوګ به په ډېرې بخښنې سره چې زه استفاده کوم، دی لکه د هندوستان، د انډیا، د فلمونو هیروګان چې دوی 50 ګاډي ورپسې دي او هلیکاپټرې دي او دوی دي، دوی په دې کې دغه شیان ګوري چې هر یو ګاډی دی، دوی هر یو سیاسون ګاډی دی، مونږ
دی دولکو ډالر نخر ته نه دی دای د کم زینه کړي دای د ما د افغانانو دی وینو باندې اخیستی دی دوی به هیڅ وخت د صلح د پاره کارونه کی دوی همیش دا تلويخ کاله د همدغه د افغانستان د خاورې د خرچې دوی پاره کار کړي د افغانستان ټانګ او وسلې ټوله په غونډي او وادونو باندې خرڅه کړي دا دوی کرښتنی معنی صلح راغله او پرښتنی صلح وشو نو افغانان هغه افغانان چې هغه قرباني ورکړي دا هغه افغانستان د پاره کورونه او زندګیان لاړې دی هغه خو دوی سره حساب کوي هغه خو دوی به محکمې ته راکش کاږي دی یو یو شی حساب به دوی ناخلي نو نو په دې صورت کې به هیڅ وخت د منګه سیاسونو نه به مونږه افغانان دا تمه ونه لرو چې د افغانستان دپاره د صلح دپاره به دوی د زړه د خلاصه ګام والي دا هیڅ وخت دوی دا کار نه کوي نه دی تاسو اوس ماته د یو رئیس جمهور یا د یو وزیر یا د یو والی بچان ماته وخت چې په افغانستان کې اوسېږي ژوند وکړي که په اوسېږي د ما غریب بچی پکې پراته دي د ما غریب ورونه پکې پراته دي په جنگ قرباني څوک دي کم دي چارواکي زوی پکې مړ شوی دی همیشه چارواکي زوی په لندن او اروپا امریکا کې ژوند کوي عشق او عشرت کوي نو پکې مري په جګړه کې صرف او صرف افغان غریب د ګاډیوان پکې مري کراچیوان پکې مري صبر صاحب زوري ټول د عوامو نه وزي دي سیاسونو نه وزي په سیاسونو نه دي منګه دا تمه ونه لرو چې افغانستان لپاره به د صلح د زړه د خلاصه ګام ونه بله خو یعنی حل لاره څه کېدلی شي ستاسو په نظر ځکه چې همدغه سیاسیون دي چې موږ تاسې په دا څو لسیزو کې وینو چې په بېلابېلو پوړیو کې په دنده ګمارل شوي دي دوی د همدغه حکومت په چوکاټ کې کار ته دوام ورکوي که ولس هم تر ډېرو یې نارضایتي څرګندوي نو دغه نارضایتي نو په هغه ورځ باندې ولې نه وي موجوده ستاسو په نظر چې په افغانستان کې ټاکنې کېږي زه پښتون یم وایم پښتون ته به رایه ورکوم بل تاجک دی وایي تاجک ته به رایه ورکوم دغه مسایل لا هم په افغانستان کې شتون لري همدغه ولس ده چې د همدغو سیاسینو تر شا ولاړ دی او دوی یوې څوکۍ او مقام ته رسوي خو که چیرته کار نه کوي عامه ذهنیتونه په دې برخه کې څومره اوس مهال روښانه بللی شو که په راتلونکي کې ګام پورته کیږي نو هغه څوک به غوره کیږي چې رښتیا هم د ولس له منځه راپورته شوی وي درد یې لیدلی وي ولس ته د منګ افغان ولس ته دې ته پکار ده چې څلور دېرش ولایتونو کې ځوانان فعالیت شروع کړي کار وکړي د صلح لپاره په سیاسونو باندې د دا اعتماد نه کوي چې موږ ته د صلح وکړي سیاسون هیڅ وخت موږ ته صلح نه کوي د هغوی په جګړه کې ګټې دي هغوی باید همې جګړې ته لمن ووهي راتلونکي کې انشاءالله مطمئن یو روښانه را روانه ده اوس موږ یو څه اردو لرو نظام جوړ دی د همدغه نظام ملاتړ دې وکړي ټول افغانان په ګډه باندې او په من نه دی هغه یو شخص انتخاب کی هغه یو شخص ته دی هغه که ازاره دی که هغه ترکمن دی که هغه ازبک دی همدغه د افغان بچی دی همدغه د افغانستان دی پښتو پښتو بازی او دی شیان نو ډلو ټپلو نه دی تیر شي هیڅ وخت ډلو ټپلو کې ملکونه نه جوړیږي ملکونه په یووالي کې جوړیږي په اتفاق کې جوړیږي اتحاد کې جوړیږي چې موږ افغانان همیش په یو لاس په یو غږ باندې ټول افغانستان راجیک شي او کار وکړي د ما په نظر باندې د یووالي لار همدغه یوه ده چې موږ ځوانان وکولی شو د افغانستان راتلونکي انتخاب کو دی راتلونکي د پاره دغه یو کس وټاکو چې هغه د افغانستان پر راتلونکي څلور دېرش ولایتو تقریبا د څلور پنځوسو چې وسې ورته هغه ورکړی څلور پنځوس قومونه ټول راټول کړي او د دې نه مشري وکولی شي او دغه جنگ ته د پای ټکی کېږي بله یعنی روان هدف ته موږ او تاسې دغه مسیر چې موږ غوره کړی دی د رسولو لاره بللی شو یا دا چې نه لا هم ممکن دلته ډېرې ستونزې په مخ کې ولرو لوړې ژورې مو په مخ کې وي او بالاخره موږ او تاسې به سولې ته لاسرسی پیدا کړو یا دا چې نه باید غوس بدلون په دغه دریځونو کې راشي او په ویناوو کې سبوري صاحب غوڅ بدلون باید راشي په دغه ویناګانو کې په دغه د دوی چې کوم ډیالوګ په لاره باندې اچولی دی په دې کې باید راشي تاسو ګورئ چې پرون ابل ورځي حکمتیار دي پاکستان ته او پاکستان کې هغسې ویناګانې کوي چې د افغانستان خلاف دي د افغانستان د نظام خلاف دي د افغانانو خلاف دي دا ځي د موږ ګاونډي دشمن هیواد په منځ کې په لاهور کې په مجلسونو کې برخې اخلي نو داسې یو سیاسون نه به موږ د افغانستان راتلونکي څه تمه ولرو د راتلونکي د جوړېدو به څه تمه ته نیولرو هغه به د افغانستان د نظام د ساتلو څه تمه د هغه نه ولري چې همدغه نظام د همده ساتنه کوي په زرهاو ملي اردو په کابل کې پراته ده د دې کور ساتنه کوي د دې بچیو ساتنه کوي دی په لاهور کې ځي د ګاونډي دشمن هیواد کې د افغانستان راتلونکي تبلیغات کوي نو دشمن ته خامخا
دا هر څه سرګندېږي چې وګوره سیاسیونو په کومه لار روان دي، دولت یې په کومه لار روان دی. سیاسیونو خو منطقي ملکونو موږ کې ډېره ښایسته صبوري صاحب هغه پیدا کړی دی چې موږ سیاسیونو ټول تر څنګ ولاړ دي، یو د یو ملک تر څنګ ولاړ دی، همغنه پیسې راوړي، سامانونه راوړي، او دولت د موږ دومره ظرفیت نه لري چې هر یو سیاسیون راونیسي. او د دې پوښتنه ته نیوکي چې ته پاکستان ته د چا په ترو لاړوې، ته د افغانستان نماینده یې که ته رسمي نماینده نه یې، ته ولې د افغانستان په اړه باندې په پاکستان کې څرګندونې کوې؟ دا نور همدغسې دروازه ایران ته منډې وي یا بل پسې روسیا ته منډې وي. دا د موږ افغانستان دولت هم دومره ظرفیت نه لري او سیاسونو هم همدې ته کار ویلی دی. نو د موږ په خپل افغانانو ته دا په کار ده چې موږ هر چا ته لبیک ونه وایو، موږ باید کار اهلي کار ته پکې وسپارو. هماغه کار چې کله مو اهلي کار ته وسپارلو هغه نه کلک ملاتړ ځوانان وکړي. اوس هم نه، اوس موږ 15 شپږ دېرش میلیونه نفوس په افغانستان کې لرو او ماشاءالله ټول تعلیم یافته دي، ټول ځوانان دي. هغه چا نه دي ملاتړ وکړي چې هغه د افغانستان راتلونکی روښانه انتخاب کړي. مننه کوم. د مثبت بدلون په هیله کور مو ودان ښاغلی شیرزاد.